هربجان سنگ له د پاکستان تنویر احمد ډیر قراره جواب ورکړی دی، ځکه دا هربجان سنگ چې کم منافقت پاکستان سره کوي او د پاکستان کلاړیانو سره کوي نو دله هم داسې جواب ورکول هم پکارو. دی چې کله په ګراوند کې پاکستان کلاړیانو اوس لیجنډ لیگ کې به تاسو کتلي شاهد افریدي له ورغاړاو ته په ګنټو ګنټو ګراوند کې ګپې شپې، کامران اکمل سره په ګراوند کې په ګنټو ګنټو ګپې شپې، او بیا چې انډیا ته لاړ شي نو بیا پاکستان پسې بکواس کوي. اوس پاکستان پسې داسې بکواس کړی، خو در سره په دې ویډیو کې شریکوم، خو هغې نه مخکې در سره تنویر احمد خبره ټویټ شریکوم چې تنویر احمد هربجان سنگ له کم اپریشن کړی دی او کم قرار جواب ورکړی دی. جی تنویر احمد ولله ویلي دي هربجان سنگ له چې دوگلے انسان اگر تو بولتا ہے انڈیا کو پاکستان نہیں جانا چاہیے تو دوگلو انسان گٹیا انسان پھر پاکستانی پلیئر سے تو کیوں ملتا ہے، ہمیں بھی پتا ہے گٹیا انسان تیرے ملک میں کیا ہوتا ہے. دا ولا تنویر احمد ویلی دی دے چ گورا لیجنڈ چیمپئن لیگ کی دا پاکستان کے لڑیانو سره په گنٹو گنٹو گراؤنڈ کے ناس میڈیا ہوم کیپچر کرے او تصویران ہم راغلی ویڈیوز ہم راغلی چ په گنٹو گنٹو کامر نکمل اور دا غسر ایک گپ شپ لگول شاید افریدی سرا اگے نہ پس بیا چ دے انڈیا لتل دے نو دے انڈیا کی پا میڈیا بن ناس تے وئی چ انڈیا ٹیم با پاکستان تے نجی او پاکستان کے داسے حالات تے ولتا داسے حالات تے ولتا دا غدا رکھن لگی ولتا فلانے دے ولتا ڈنگلے دے پاکستان نیگیٹو خبر دے دا انڈیا پا میڈیا باندې کوي. جی نو دلته ولا تنویر احمد قرار جواب ورکړی چې ته پاکستانیانو سره ملاو شنو بیا دوگلے انسان ای سره یو رنگی گپ شپ لگے، خو چې کله تعالی په انڈیا کې د انڈیا میڈیا مایک مخې دراشي نو ته بیا پاکستان پسې خبرې کوي چې د انڈیا ټیم به پاکستان ته نزی اور انڈیا پاکستان کې دا مسلې دي او پاکستان کې دا مسلې دي. نو تنویر احمد ولا ویلي دستا په ملک کې کمی مسلې نشته، دستا په ملک کې زموږ ملک نه زیات غربت دی، دستا په ملک کې زموږ ملک نه زیاته مهنګای ده، دستا په ملک کې زموږ د ملک نه زیاته بد امانی ده. صحیح جواب شي ولا کم دی تنویر ورکړی دی. کتا سو لا انٹرنیشنل کرکٹ درزی دستا سو بورڈ مضبوط تے دستا سو بورڈ سے کم دے آئی بی سی سی اگر سارا پیسہ ڈیرا تھا اس پیسہ پر دے وجہ ڈیرا تھا چاہے دستا سو ملک آبادی ڈیرا تھا اور دستا سو ملک دخل کو سپورٹ سارا انٹرسٹ ڈیر دے پدی وجہ بانے دستا سو بورڈ خدے ہوتا سو آئی پی ایل ہوم خ سکسیزفل وی آئی پی ایل نہ ہوم نہ دنیا پیسہ گٹائی دستا سو بورڈ مالدار دے چونکہ دا پاکستان کے چکم ایڈورٹائزرز دی اگر دا انڈیا دا ایڈورٹائزرز ہونتی نہیں دی دیجیے کہ تنویر احمد دلخ قرار آج ٹک ٹاک دلائی والا کرے دخ قرار آج جوابونه ورکړی دي او پکار هم د چسمره هم د پاکستان کرکټرز دي چې دغه حکم اس کم جواب ورکړي کنه دغه هم کرکټر پاتې شوی شه بختر لپاره پکار دي دغه جواب ورکړي، شهید افریدی لپاره پکار دي دغه جواب ورکړي، عبدالرزاق لپاره پکار دي دغه جواب ورکړي، د دغه میټ چې کم د بیج میټ د چې کم د هم عمر دي نو له حکم اس کم پکار دي دغه جواب ورکړي کنه چې د سنگر پاکستان خلاف په خپل میډیا باندې داسې خبرې کوي. جی نو دې حواله سره تاسو سره درای په کمنټ کې را سره شریک کړئ. تنویر احمد چې کم قرار جواب ورکړي دي دا حوالے سے رستہ اثر آئے دا پل قیمتی رائے پہ کمنٹ کے ضرور شریک کئی دا ویڈیو کا تلو ڈیرہ زیادہ مننا جنید خان آفیشل چینل ہم سبسکرائب کئی پیج ہم لائک کئی ڈیرہ زیادہ مہربانی. جی والسلام.